ډیورن کرخا دا ترکانو ولسوالۍ نوافاس سیمه دا صحیح برابر کومه دلتا بندارونه کوي نو درنو لیدونکو دا دا وا غنو کوزه پختون خوا دا دا هو زموږ سکل دا خپل باجوړ سیمه دا نو دوستانو کله چې غړي سیلانین د مختلف ولایتونو نه چکر ترازی او کې چیر تر وانی ولا د اختر د مرزا ها از سراپی خمکله ما دنه بابا د شریف به ورو نو وفات اختر د کوچنی اختر دویم ورځ دا مون هم نواپاس سیمه تراغلی و دلی لري په دلاره ډیر مشکل دلاره ډیر خراب لا ټول چارواک نم دا غوته بودل دی او تقریبا شپیتو کور به شپیتر اغلی کونل څنګه زی دی چې رښتیا وای درنو لیدونکو سلامونه خدای دې وکړي ټول براته روغ او جوړې وي دوستانو راغلی یو نواپاس ته د سرکانو ولسوالۍ نواپاس سیمې ته او نن نو د کوچنی اختر دویمه ورځ ده او موږ هم نواپاس سیمې ته راغلي یو چې نواپاس ډیره ښکلې او په زړه پورې سیمه ده دلته نو بیا ډیری سیلانین د مختلفو ولایتونو نه چکر ته راځي او دلته بندارونه کوي نو درنو لیدونکو دا د ډیورن کرخه ده وا غنو کوزه پختونخوا ده درنو لیدونکو دا داسې یو سیمه ده چې دلته د سپرلي په موسم کې او همدغه راز د اخترونو کې ډیری سیلانیان راځي دا تاسې اوس ګورئ چې دلته صرف او صرف د دې اغزن تار په خاطر هم ډیری سیلانیان راځي چې دا تار وګوري چې دا څه ډول تار دی دوستانو نو تاسې اوس دلته ګورئ چې د خلکو شمیر بیخي ډیر شوی دی او دلته د چکر لپاره راځي نن د اختر د کوچنی اختر دویمه ورځ دا مونږ هم نواپاس سیمې ته راغلي وو نو درنو لیدونکو دلته به ستاسې لپاره خوندورې خپرونې جوړوو او همدغه راز د دې سیمې بشپړ معلومات به درکوو دلته به د اسلامي امارت د ځواکونو سره یا پولیساتو سره هم غږیږو خبرې اترې به ورسره کوو او د دغې سربیره درنو دوستانو دلته چې کم سیلانین راغلي د چکر لپاره څوک راغلي د هغوی سره به هم خبرې کوو د مختلف ولایتونو نه دلته خلک راغلي هغوی سره به خبرې اترې کوو نو تاسې زموږ ملتیا وکړئ خپرونه راسره تر پایه وګورئ او خوندورې خپرونې درته لرم سی دا ګوري دا نواپاس کلی سیمه ده مخکې مې یادونه وکړه چې دلته ډیری خلک په چکر باندې راځي او د سیل لپاره راځي نو دوستانو موږ هم نن د اختر په دویمه ورځ راغلي یو تر څو د کونل ټی وی مینوالو ته
له دې ځایا خوندورې خپرونې جوړې کړو او لیدونکو نو بیا غاخي کنډو د نواپاس پارک دومره دی چې هغه مرورې ولسوالۍ کې دی او دا په سرکانو ولسوالۍ کې دی. او دوستانو دا چې دی د کونړ ولایت سرکانو ولسوالۍ ده او دغه بل لوري ته بیا د باجوړ سیمه ده. نو دوستانو کله چې غاخي کنډو ته لاړ شئ نو غاخي کنډو کې د پا د باجوړ سیټ ته چې دی هغه سیمه چې دا داسې پراخه ده غرونه نشته. بیا د باجوړ سیټ ته او کله چې د کونړ سیټ ته بیا ګورې مرورې ولسوالۍ ته نو هغه بیا ټول غرونه دي اخوا کونړ ساحه بیا نه ښکاري. کله چې بیا نه واپس ته راشي نو د باجوړ ساحه چې ده بیا ټول غرونه دي د باجوړ ساحه سمه نه ښکاري. او دلته بیا نو د کونړ چې کومه ساحه ده سرکانو ولسوالۍ ډېره پراخه سیمه ده او د باجوړ سیټ ته بیا ټول غرونه دي. دا بس د قدرت یو شان دی چې دغه سیمې دغه ښکلي پښتونخوا یې داسې ښکلې را جوړه کړې ده. درنو دوستانو موږ هم د ملګرو سره راغلي یو دلته به بنډار کوو همدغه راز ډوډۍ به خورو او د دې سربیره به بیا دلته ستاسې لپاره خوندورې خپرونې جوړوو. دغه خپرونه یې د یو د اختر د دویمې ورځې د ډالۍ په توګه در واخلئ تر څو موږ ستاسې لپاره په نواپاس کې او د کونړ په نورو مختلفو سیمو کې خپرونې کوو او تاسې سره شریکوو. نو تر هغې له دې خوند واخلئ. نو دوستانو زو هغه ځای کې چې دی دغه ځای کې زموږ ملګري دي او هلته به بیا ډوډۍ نوشي جان کوو لمونځ به کوو له هغې وروسته بیا دغلته پاسینه هغه ساحه چې ده هغه ځای ته به چکر ځو. هلته بیا ډېری ځوانان او دلته کوم کسان چې سیل لپاره راغلي چکر لپاره راغلي دي هغوی ځي او هلته د خپل چکر نه خوند اخلي عکسونه اخلي همدغه راز د ملګرو سره ټوکې ټکالې کوي. نو دوستانو تاسې را سره ملتیا وکړئ. نن درته ډېرې خوندورې خپرونې لرم. د کونړ ټي وي ډېری مینهوالو به غوښتنه کوله چې تاسې په نواپاس سیمه کې زموږ لپاره خپرونه جوړه کړئ. نو بالاخره موږ د نواپاس سیمې ته هم راغلو او ستاسې دغه غوښتنه مو بالاخره دغه دی پوره کړله. د ټولو مینهوالو غوښتنه موږ ته د قدردانۍ وړ ده موږ یې په سر سترګو پوره کوو. راځه ستړی مه شي ټول تازه تکنه څنګه چل خیر دی تکی ستړی مه شي ورور ستړی مه شي سهل دی خیر دی خلاری څنګه چل دی څه کې چیرته روان یې؟ والله د اختر دویم ورځ ده سراپی خام کړه ما د نواباد شریف به وګورو. نواپاس نواپاس ستړی شوی څنګه لاره خرابه وه لکه شي لاره بیخي خرابه وه یاره بیخي بس موټر هم لاندې ودرو زور نو د کونړ ټي وي لیدونکي دی غږ اوري هغوی ته څه پیغام لري او اختر څنګه دی او کوم ځایونو ته باید کونړ کې خلک چکر ته لاړ شي؟ خوشحاله اوسه مننه الحمدلله اختر خو ډېر ښه دی من امنیت دی اسلامي حکومت دی او بل باید شیګل ته لاړ شي بینشی ته لاړ شي نواپاس ته راوخېږي. نواپاس ته ته راغلی څنګه ځای والله نواپاس ته خو را ډېر ښه هوا هم لاندې لګېدله فلحال بس ښایسته ځای دی ټول نارینه هم راغلي سنانه هم راغلي دي او خلک ډېر خوشحاله دي او شکر الحمدلله اسلامي حکومت دی امنیت څنګه دی؟ امنیت شکر دی خټه ډېر دی خدای خدای نو د امن په بازار کې چکرې دي نه ها امن په بازار کې چکرې ډېر زیات مننه تاسو بار چکر ولا به موږ هم دغه ځکه یو بیا ملاوي صحیح ده خدای په امان خدای په امان څنګه ته صحه خدای خیر خیر دي نو مې رسول الله صافي د کونړ د مرکز اسد آباد کې دین کې اوس د فعلا نو فاست چکر راغلی او ان شاء الله ماحول منظرې ماشا الله ډېر خسته منظرې لري په دلاره ډېر مشکل لاره ډېر خراب لو ټول چارواک نو دا غوښتنه ده چې نو فاس لاري باید نو کوچر ته د سي امني او سولې ارڅ کی ان شاء الله نو ان شاء الله ان شاء الله چې کیږي به یو وخت سي واخو چې مونږه د زینو ته نو شو راتلې نو واپس ته مونږ نه شو راتللې او نن دغه دی نو واپس کی ګرځو الحمدلله اسلامي حکومت اسلامي امارت تر تک سره مونږ وکول شو چې هغه زینه چې مونږ ته په جمهوریت کې نه شو راتللې اوس الحمدلله هغه زینه مونږ په خپل سترګو ولید او ان شاء الله راځو په نور زینه ته مونږ شګل ته بزو بنشي ته بزو بل دغه ته بزو
غاخی پاس کان لو تا بزو دا چې نور خل خل زنی تا بزو انشاء الله امید ډیر زیات مننه سلامات کور ودان تستړې مشي څنګه صحت خدي اختر دې مبارک شه د کم زی دې زو سی دین نو واپس دلته کورونه شتا بول دی تقریبا شپې ته کور به شپې ته کور نو به ډیر خلک دی نو ستاسو په نظر یو 2-3 زره نفوس به دی نو واپس د سیمې چې اوسېږي وو د سړی لاده سه هغه سړي دی خو بس ماجرین دی په پاکستان کې اوسېږي سلادل د پزې یو ولایت کې بلکې دی کنه لا پزې شوی نه دی کنه لکه دلته چې اوسېږي یو 2-3 زره برابرېږي نه د سپنې یو 450 نه برابرې ها 450 نه برابرې چکر د خلک راځي او ته د دې ځای دی ته خوشاله ای والله ډیر ته خوشاله ای چې دا د اخترو کې د سالي چې بيخي د سي ډیر دغه د نه کنه د اخترو کې بيخي د اخر مخلوقات بيخي ډیر منګ هم دا والله ډیر خوشالي کو چې دا خګ راش کنه منګ هم سیلو کو دیم سیل راشد د وګرځي راوګرځي منګ هم دی والله ډیر خوشاله ای د ګرځي راګرځي کنه نو دوی ته تاسو مل مستخو کوي کنه ولی د نه ګرځي راځي او بس مونږ هتا یو چیس کې ار چیس کې راځي کوزي شین چیس کې تور چیس کنه دا پښتنه په د خاطر وکړه غوړې د کونړ ډیر مل مفال خلک دي کونړ ته چې هر ځای ته راځي کو تا پیژنې کو نه پیژنې نو د دې ورور غونته کې تاسو به یو جری ته مو به چم در کې شپم در کې او هر څه کې نو هر هغه څوک هر هغه دوستان چې چکر ته راځي نو تشویش مکه وي کونړ کې هر چا سره پاتې کې دي شه ډیر زیات مننه سلامت اوسئ کور ودان درنو لیدونکو دانو نو واپس سیمه لو تاسو دغه دوستانو خبرې واورې دي نن بیخي ډیر خلک دلته چکر ته راغلي دي او د مختلفو ولایتونو نه دلته چکر ته راغلي دي چې موږ به د نورو ولایتونو نه چې کوم خلک راغلي د هغوی سره به هم خبرې البته وبخئ خبرې کوو موږ هم ستړي شوي یو پیدا مزلې مو یو څه ډېرې کلي څه هم دا لاره د وخت سیلابونو او بارانونو ورختونو خرابه کړې ده مخکې ډېر پوخ سرک و خو بهرحال دوستانو دلته ډېر خلک چکر ته چې راغلي دي د نورو ولایتونو نه د هغوی سره به خبرې اترې کوو او سپرلي موسم دی سپرلی دی په ټول وطن سپرلی دی ښکلی او په زړه پورې منظرې دي نو دوستانو د دغه منظرو نه به هم خوند اخلو د خلکو سره به خبرې کوو دلته یوازې دا نه چې د نورو ولایتونو نه دې خلک راشي دوستانو دلته د بهرني هیوادونو نه هغه مسافر رونه چې په بهرني هیوادونو کې ژوند کوي کله چې افغانستان ته راشي نو بیا داسې منظرو ته خامخا چکر ته راځي او همدغه راز هغه مسافر چې هیواد ته نه دي راغلي او چکر ته نه دي راغلي نو هغه کولی شي کونړ ټي وي تعقیب کړي او د کونړ ټي وي له طریقه دغه ښکلې منظرې او دغه ساحې وویني نو دوستانو دغه نو زمونږ ملګری دي ملګری ما مخکې یادونه کړې وه چې ملګرو خوا ته زما اوس راورسېدم دا مالیار دی او دا چې دی دا علی خان دی او دا چې دی دوستانو دا په دې ټولو ملګرو کې لږ نازولی ملګری دی نو هر څه مو راواغسته زو دوستان اوس به تاسو وګورئ چې دلته څومره خلک بندر ته راغلي دي پرونه کې څنګه نو راځه دې زمونږ هغه کې به تاسو ښه راغلاست یو مړه ډېر عزت مننه وروره څنګه یې صحت ښه دی خوشاله اوسه نو زمونږ د کونړ ټي وي دی کونړ ټي وي لیدونکو ته خپل نوم وایي نوم یې مغفور الله طيب دی د ننګرهار ولایت خوږیانو ولسوالۍ اوسېدونکي او کونړ ته به چکر راغلی کونړ ته به چکر راغلی یو ملګرو سره نو کونړ څنګه ځای دی بخي خوندور ځای دی ماشاءالله او دا ساحه موږ په لومړي ځل ولیدم خو ډېر جالب او ډېر ښه طبیعي جوړښت لري او د دې ساحو نه پرته نور کوم ځایونو ته کونړ ته تللی ولا نه یې متلی نور نه یې تللی نور ساحو ته نه یې متلی اراده مو څنګه ده اراده دا ده چې انشاءالله په راتلونکي کې به د وطن د طبیعي منظرې ګورو او انشاءالله کوشش وکړو چې د وطن د هرې ښکلا څخه خوند واخلو ملګري وویل چې یوټیوب چینل لري په څه نوم دی زما په خپل نوم دی مغفور الله طيب او فعالیت په څه شی کوي فعالیت کوشش کوم دا اسلامي ویډیوګانې مثبت کلتور او اسلامي ویډیوګانې او داسې ډېر زیاته مننه ورور وخت مې ته ونیو بخښنه غواړم سلامت اوسئ
نو دوستانو تاسو دا ګوره دلته نو دغه مر خلک بیا چکرو ترازی ستړی مشه ورور صحت خدې الحمدلله بخیر شکر ده خیر نمړې کې بزمنګ لیدونکو ته کونل ټي وي دي کونل ټي وي لیدونکو ته خپل نوم وای بسم الله الرحمن الرحیم نوم محمد ادریس زاده ننګرهار ولایت خجانوال سوال سودم ادریس ادریس صدر ته وای چې کونل ته څو خراغلی کونل ته زما خدای ولله فضل تراغلی ما او نن راغلی یو چکر باندې ته اوله د پکونل تراغلی کونل څنګه زیدي چې رښتیا وای رښتیا وای او کونل ډېر خاصه زیاده ډېر خاصه ته به منځري لري او او کونل کې یوازې نه واپس تراغلی کو نور سیمو ته هم زی نور ته بزو ان شاء الله خو تر اوسه نه واپس راغ مخکې نه دی نه ایتلې نور سیمو ته نه واپس څنګه زیدي ډېر خاصه ده ماشاء الله او ډېر خاصه ځای نه دی په سره نو د اختر دویم ورځ ده رازا زمون لیدون کو تبا لتا یو شیر جالب خاطر یو ټوک چي واو څه پیغام لري مې لبانی خلکو ته یو ډول ته پیغام دا ده چې پولیس ذکر یو کې درسونه وای او بيزا وخت یې نو کې او پاینده کې لزان څو شخصیت جوړ کې او وخت ته خدمت ډیر زیات مونږ سلامت اوس کور ودا ډیر مونږ امه ګراګ سره دا شاتون ووالو صبر وکړه درنو دوستانو دلته خود بندار خلک تاسو ګوري چې دومره خلک دي دا ونیسه او بلاخره مونږ هم نو واپس سیمته راورسی دوستا چې لپاره په نو واپس سیمه کې خبرونه کو نو ما مخکې د کونل ټي وی لیدونکو سره ژمنه کړې و اغه لیدونکو سره چې په بهراني هیوادونو کې مسافر دي او نشي کولای چې په افغانستان کې چکر ووخی نو ما ویلو چې تشویش مکوي نو دغه سیمه تاسو ته مونږ د کمرې د لارې خایو نو بل اخر خپل ژوند مو یو څه اندازه سر ته ورسول او دل تراغلو نو د دینه غیر به نور سیمو ته هم زو په کمنټ کې را سره تاسو هم پرې دی چې کوم سیمو ته مونږ چکر ته لاړ شو او د دغه سرویرا دوستانو نن مونږ بندار کوم نو د دې بندار د خبرونه را سره وګورئ او مونږ خلکو سره خبرې هم دغه وکړي او بیا به زو د دې خبرونه نه اله وستا چې لپاره یو بل په زړه پورې خبرونه په دې سیمه کې لرم نو ملتیا هم وکړي والله مطلب زاهر تھا اللہ رب اللہ زیاد نہ